بسم الله الرحمن الرحیم دوستان سلامونه ونه کېلې نن موږ تاسو راځو ډیسکټاپ مینو وایو ګورې کله چې موږ تاسو په ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک وکړو یا خی کلیک وکړو موږ تاسو ته یو مینو خلاصيږي دې مینو ته ویل کېږي ډیسکټاپ مینو په دې مینو کې لومړنی آپشن چې دی هغه د ویو څخه عبارت دی ویو څه ته ویل کېږي کله چې موږ تاسې یوه ساحه کې داسې لیدل کوو فرضا لاړو غره ته یا د یو سیند غاړې ته لاړلو موږ تاسې وایو چې او وات ا بیوټیفل ویو څومره یو ښکلې منظره ده یعنې څومره ښه موږ دا سیزونه لیدلی شو دې ته ویو ویل کېږي په ډیسکټاپ کې هم موږ تاسې ویو لرو راسو ډیسکټاپ ته کله چې ملګرو موږ تاسې په ډیسکټاپ باندې ښی کلیک وکړو دا یوه مینو موږ ته خلاصه شوله لومړنی آپشن په دې کې ویو دی ویو چې کله موږ داسې ماوس پوینټر ورباندې درو ښي طرف ته یو بله فرعي مینو خلاصیږي لومړی آپشن په دې کې لارج آیکنز دی که په دې باندې موږ کلیک وکړو زموږ او ستاسې د ډیسکټاپ دغه آیکنې چې دي دا ټولې څنګه شولې غټې شوې که موږ بیا ویو ته راشو میډیم آیکنز باندې کلیک وکړو آیکنې منځني حالت ته راغلې یعنی د سایز په نگاه باندې دا منځني حالت ته راغلې که موږ بیا ویو ته راشو سمال آیکنز باندې کلیک وکړو آیکنې بالکل څنګه شوې کوچنۍ شوې خو په عادي ډول زه خپله میډیم آیکنز خوښوم چې آیکن په منځني حالت کې زموږ په ډیسکټاپ کې معلومیږي په ویو کې ځینې نور آپشنونه هم دي آټو ارینج آیکنز آټو که چیرې موږ تاسې د په کمپیوټر کې یا یو کتاب د کمپیوټر په اړه باندې مطالعه کوو یا یو بل کتاب مطالعه کوو خو آټو لفظ پکې ذکر شوی دی د آټو مطلب دی اتوماتیک یعنی اتوماتیک راخیستل شوی دی په لنډ ډول باندې لیکل شوی دی آټو نو آټو ارینج ارینج ویل کېږي برابرولو ته صحیح ده آټو ارینج آیکنز زموږ ستاسو وګورئ د یوه آیکن ما دلته راوستله بل آیکن مې دلته راوړله دا آیکن یې زموږ په ډیسکټاپ باندې ټولې غیر منظمې دي که زه دا یوه یوه آیکن تنظیموم طبیعي خبره د وخت نیسي خو زه غواړم چې دا ټولې آیکنې په یو ځل باندې ترتیب شي نو دلته په ډیسکټاپ باندې زه ښی کلیک کوم ویو ته راځم ورته وایم آټو ارینج آیکنز په اتوماتیک ډول باندې آیکنې څنګه کېږي تنظیمېږي اوس چون دلته د آټو ارینج آیکن آپشن آن دی نو ځکه اوس د آیکنې هر ځای ته وړم بیرته به په اتومات ډول باندې ترتیب کیږي او زما ډیسکټاپ کې به غیر منظمې نه لیدل کیږي بل موږ تاسو ته لرو آټ الاین آیکنز ټو ګرایډ ګرایډ ملګرو څه ته ویل کیږي ګرایډ تاسو ته تصویر کې لیدلی شئ خطونه داسې منظم خطونه دې ته ګرایډ لاینز موږ تاسو ویلی شو زموږ ستاسو ډیسکټاپ چې دی دا بیا موږ تاسو په ډسپلی سیټنګ کې وایو په راتلونکي درسونو کې ریزولوشن د ډیسکټاپ یا د ډسپلی څنګه جوړ شوی دی پکسلې موجودې دي په عمودي او په افقي ډول هاریزنټل او همدارنګه په ورټیکل ډول باندې پکسلې موجودې دي دې پکسلو خپل داسې لاینز غوندې جوړ کړې دي چې هغې ته ګرایډ لاینز ویل کېږي که زموږ ستاسو دلته راشو ډیسکټاپ ته دغه آټو ارینج آیکنز هم لرې کړو او همدارنګه آنلاین آیکنز ټو ګرایډ دا هم لرې کړو دا آیکنې وګوره دلته موږ تاسو داسې یو څه غیر منظم ږدو وګوره یوه مو یو ځای کې کېښودله بله مو بل ځای کې کېښودله صحیح شوله یعنی په لاین باندې برابرې نه دي خو که چیرې دلته موږ راشو آنلاین آیکنز ټو ګرایډ ورته انتخاب کړو ګوره دا آیکنې په دې لاین باندې برابره شولې دا آیکنه د لاندې لاین باندې څنګه شوه برابره شوه که بیرته موږ ورته راشو آټو ارینج آیکنز باندې کلیک وکړو بالکل ټولې په منظم ډول باندې بیرته ترتیبې شولې بیا ویو ته راځو شو ډیسکټاپ آیکنز دا آپشن اوس انتخاب دی که دا موږ ډیسیبل کړو نو تاسو وګورئ زموږ ستاسو ډیسکټاپ باندې چې څومره آیکنې موجودې وي هغه ټولې ختمې شولې ختمې شوې نه دي په حقیقت کې خو هایډ شولې پټې شولې بیرته که موږ راشو ویو ته دلته ورته ووایو شو ډیسکټاپ آیکنز د ډیسکټاپ آیکنې به موږ ته بیرته څنګه کېږي ښکارېږي دا ملګرو زموږ ستاسو یو کوچنی درس
د ډیسکټاپ مینو کې د ویو په اړه باندې یعنی دلته موږ تاسو د ډیسکټاپ باندې چې کومي آیکنز موږ تاسو معلوميږي دا آیکن د سه په منظم ډول باندې موږ څنګه ترتیبولای شو د دې ویو څنګه موږ د لیدلای شو دا ټول موږ تاسو په نن درس کې ذکر امید ده چې تاسو به د درس ښه ډیر څه زده کړئ